پندې ترڅکي افغانستان له نړیوالو مالی بنسټونو څخه تمه لري چې پیسې ورکړي چې حکومت وکولې شي خپل پلانونه پلي یا تطبیق کړي. د افغانستان بانک سرپرست واحد الله نوشیر چې واشنگتن ته د مجلسونو لپاره غوښتل زما میلمه ده. نوشیر صاحب سلام، ډیره زیاته مننه. تاسو له کومو ادارو څخه پیسې غواړي او څومره پیسو ته ضرورت لري؟ ډیره مننه. اول خو باید دا وویو چې تر اوسه پورې نړیوال مرستې افغانستان سره کېدلې او د هغه غلارې د افغانستان بودیجه ته ملیدله. داسې په دې اواخرو کې داسې معلومیږي چې دغه مرستې به کمې شي. نو مونږ دلته موخه د نړیوالو سازمانونو نه د مرستې غوښتنه نه ده، بلکې د آی ایم ایف او نړیوال بانک سره زمونږ غونډې په دی وي تر څو د حکومت اصلاحات چې کوم حکومت کې راغلي دي غور سره بحث پرې وکړو او راتلونکي تګلارې اقتصادي برنامې چې په هغه باندې بحث وکړو سره. د نړیوالو بلایوازي مرستې مخ په کمیدو دي، لکه څنګه چې تاسو ویل، خو تاسو د پور غوښتنه کوي، که دغه پور ترلاسه کړئ څنګه یې بیرته ورکوي او څنګه کولی شئ په خپل خپل لګښتونه پوره کړئ؟ اول خو دا ده چې نړیوالې مرستې په تدریج توګه باندې یعنی یو دم نه کمی. دوهمه موضوع دا ده چې منګه خپل عواید چې دي دا غوي د پډیروالي باندې هم کار کوو. دریمه موضوع دا ده چې په نوو لارو باندې هم کار کوو، لارو چارو باندې، لکه د بیلګې په توګه باندې اوس موږ سکوکو باندې کار کوو د مالی وزارت سره په شریکه باندې په ګډه باندې تر څو د هغه د لارې د بودیجې تمویل وشي. او همدارنګه پورونه چې دي که پور هم غسل کیږي په ډیر کم سود به وي او اوږدمهاله به وي. صحیح. همدا اوس د افغانستان په بانک کې څومره پیسې شته؟ افغانستان څومره هغه لري اسعار لري؟ او تاسو ته معلومات وی چې په اخیرو کې باندې ډېر بحثونه او تبصری هم وشوي. د افغانستان بانک اوس مهال 8.6 میلیارد امریکایي ډالرو ارزي ذخایر لري چې دا د تاریخ تر ټولو لوی کچه ده. صحیح. د افغانۍ ثبات یو اساسي اندېښنه ده. دغه پیسې افغانۍ په هر کال کې به لویږي د ډالرو په مقابل کې. د پیسو د ثبات لپاره تاسو کړی دي؟ اول خو که تاسو وګورئ دا د اکسچینج ریټ یا د اسارو نرخ موضوع چې دا درې برخو تقسیم شوی دی. یو فکس اکسچینج ریټ دی چې هغه ثابت اکسچینج ریټ چې ورته وایي هغه داسې وي چې هغه تغیر نه خوري. یو دا دی چې بیخي بازار ته پرې غسل کیږي تر څو عرضه او تقاضا یې تعین کړي. او درېیم دا دی چې مدرد شده د اثارو د نرخ تبادله ده. موږ دا وخت مدرد شده د اثارو دغه باندې کار کوو. افغانۍ اوس هم د سیمې په کچه د ایراني تومنو سره کې توفیر مقایسه کوي، تاسو پاکستانی کلدارو سره مقایسه کوي یا رشین روبل سره مقایسه کوي یا ترکیش لیرا سره مقایسه کوي، نو افغانۍ خورا زیات د باثباته خلک کله څلور کال مخکې سره مقایسه کوو بیا د ډالرو په مقابل کې د افغانۍ بیا ټیټه شوې ده. پښتنه اساسي دا ده چې ولې دغه بیا ټیټیږي د ډالرو په مقابل کې؟ علتونه څه دي؟ مخکې لکه ما چې ویل چې افغانۍ دا د زمونږ رژیم چې دی دا یو مدرد شده د اثارو سیستم باندې مونږ کار کوو چې مینج فلوټنګ اکسچینج ریټ ورته وي. په دې کې یعنی دا طبي خبره ده چې د وخت په تیرېدو سره به پولي واحد یا لوړیږي یا به کمیږي. صحیح. خو زمونږ تاسو پیسې لویږي به د ډالر په مقابل کې. پر سره دا ډېر یو لوی بحث دی، راځو د ډالرو د ویستلو بحث ته. یو جنجال چې په مارکیټ کې د افغانیو بیه ښکته کیږي د ډالرو په مقابل کې دا دی چې ایران او نور هیوادونو ته ډالر له افغانستان څخه انتقالیږي. په کال کې څومره پیسې دغو هیوادونو ته ویستل کیږي؟ اول خو هیڅ دقیقه احصایه نشته چې څومره پیسې بیرون ته وځي. او دا د چې د ایران سره که تاسو وګورئ مونږ شاوخوا د 2 میلیارډ امریکایي ډالرو واردات مونږ ایران نه کوو. او د دې دا پیسې چې ایران ته ورکول کیږي دا د بانک د لارې نه ورکول کیږي، ځکه مونږ ایران سره بانکي اړیکې نه لرو. نو اکثره خو د وارداتو لپاره هم چې هغه صحیح واردات دي هغه لپاره دا پیسې ځي. او ځینې نورې چې هم کې د شمکانو لکه تاسو چې ویل چې د افغانستان د خاورې نه بیرون ځي، خو په دې اخر کې مونږ دا لیدلې دي چې دا کچه ډېره رقم شوې ده. هم دا وجه چې افغانستان بانک وکولای شو چې 8.6 میلیارد امریکایي ډالرو د ارزي د خیر جوړ کی او د افغاني نرخ هم باثباته شو. نو د ایراني سوداګر یا افغان سوداګر چې تاسو بانکي اړیکې له ایران سره نه لري څنګه دوی د پیسو تبادله کوي؟ نقدي پیسې ورکوي؟ اکثره مواردو کې د سوداګري چې د دوړو هیوادونو ترمنځ کیږي دا په غیر رسمي توګه ترسره کیږي. او تاسو په نظارت نه لري؟ مونږ نه شو کولای چې د ایران سره بانکي اړیکې ولرو، ځکه بانک ایران چې د تاجراتو لاندې د بندیزونو دی ور باندې. نو دغه وستون زده مونږ اوس
د چابهار پاک لکتا سو ګوره کې دي چې د ایران سره زموږ سوداګري نور هم لړ شي ولې په مقابل کې موږ سره بانکي اړیکې نه لرو نو دا یو سوال دی چې څنګه کولای شو تر سو ایران سره بانکي اړیکې ولرو او سوداګري د بانکو د لارې پیسې ورکړي شي د افغانستان بانک سرپرست واحد الله نوشیر صاحب ډیره زیاته مننه کوم ستاسو له وخت نه چې پروګرام ته حاضر شوي خوشاله اوس کومه باندې